ګورې ملګرو، په دې ویډیو کې وګورئ کنه. یو پلار لګي خپل زوی د پاره موبایل اخلي، خو د پلار په سترګو کې د خوشحالۍ نه زیاتې اوښکې راغلي دي. تاسو په ویډیو کې کتلی شئ، دا ویډیو زه تاسو ته پلی کوم. وګورئ ښه، ګورئ ویډیو ته. خپل زوی له هغه موبایل اخلي، خو که د پلار سترګو ته وګورئ کنه، نو په هغه کې د خوشحالۍ نه زیاتې اوښکې پکې غړېږي. آیا اوښکې پکې ولې راغلې دي؟ تاسو زوی ته وګورئ، زوی کم موبایل واغستو، بیا تاسو پیسې ته وګورئ، یعنی په لکاو روپۍ چې کم دی هغه په دې موبایل باندې ورکړي. خو پلار چې کم ظاهري اظهار کوي هغه د خوشحالۍ، خو که تاسو د هغې چهرې ته وګورئ، دینه علاوه سترګو ته وګورئ، نو د خپګان کم حسرات چې دي، کمې اوښکې چې پکې دي، هغه پکې په نظر راځي. آیا سبا له دا هلک به غټ شي، خپل پلار ته به بیا دا هم وایي چې تا زما دپاره کړي څه دي، او ته نه پوهېږې داسې قسمه حرکت به کوي؟ او دینه علاوه داسې زامن هم شته دی چې هغه راپاسي په خپل پلار باندې هغه ډزې هم وکړي، او خپل پلار مړ کړي، خپل پلار شهید کړي، هغه به هم تاسو کتلي وي. یعنی په دې وخت کې د دې دا کوم ویډیو چې ریکارډ شوی دی، نو په سوشل میډیا زیات تر په ټیک ټاک باندې ډېره زیاته شیر کېږي. وایي چې د خوشحالۍ مقام دی خپل پلار چې دی هغه زوی له موبایل اخلي، خو پلار په سترګو کې چې کومې اوښکې راغلي دي هغه ډېرې زیاتې مشهورې دي. نو زوی دپاره کوم تاسو کتلی شئ، یعنی موبایل هغه کولاو کړو، موبایل هم د لږو پیسو نه دی، یعنی د لکاو روپۍ دی. یو طرف ته که مونږ وګورو، زمونږ په خیبر پښتونخوا کې کم غربت، بلکې پاکستان کې کم غربت دی، بل د ماشومانو او د کم زامنو چې کم ډیمانډونه کېږي د خپل پلار نه، نو هغه هم د پوره کېدو نه دي. یعنی لکه اوس تاسو په دې ګرانۍ کې وګورئ، او داسې موبایل اخیستو ته وګورئ، نو هغه هم د هر چا د وس کار خو نه دی کنه. خو دا پلار چې کم دی، که دې وله اخیستی وي او کم پیسې به ولا پیدا کړې وي، په محنت به ولا پیدا کړې وي، ډېر زیات کوشش به کړی وي، هغه ولا واغستو، خو د سترګو کم اوښکې چې دي هغه کم حل چې وای هغه تاسو به پی هم پوهیږئ. نو دغه ویډیو وه دغه د پلار په هکله باندې، کومه چې راغلي وه د ماشوم سره سوشل میډیا ډېره زیاته وایرل وه. مونږ هم غوښته چې تاسو سره شریک کړو. امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي، ویډیو لایک کړئ، او که زموږ په چینل نوی چینل سبسکرایب کړئ د لاسي نورو ویډیوګانو دپاره.